لیونی را پوری خاندی او زه جاړم. لیونی را پوری خاندی او زه جاړم. سو سړی را پوری خاندی او زه جاړم. په دې لار باندې ښکته پورته ځم، لاروی را پوری خاندی او زه جاړم. په دې لار باندې ښکته پورته ځم، لاروی را پوری خاندی او زه جاړم. او په کوټه کې یک تنها یم او یریږم، په کوټه کې یک تنها یم او یریږم. خاموشي را پوری خاندی او زه جاړم. په کوټه کې یک تنها یم او یریږم. خاموشي را پوری خاندی او زه جاړم. د یارانو په میپل کې غلی ناست یم، د یارانو په میپل کې غلی ناست یم. تنهایی را پوری خاندی او زه جاړم. د یارانو په میپل کې غلی ناست یم. تنهایی را پوری خاندی او زه جاړم. بیوسی د ماشومان دی نه پوهیږي، بیوسی د ماشومان دی نه پوهیږي. خپل بچی را پوری خاندی او زه جاړم. ډیره مننه. بیوسی د ماشومان دی نه پوهیږي. خپل بچی را پوری خاندی او زه جاړم. او مقتده چې زه نه دومره پیسې نه لرم په جیب کې، زه نه دومره پیسې نه لرم په جیب کې. غریبی را پوری خاندی او زه جاړم. مننه. سو شیرونه نور دی چې وخت چې راځي د تاوان خپې وباسي، زه چې راګیر شم یاران خپې وباسي. وخت چې راځي د تاوان خپې وباسي، زه چې راګیر شم یاران خپې وباسي. او ما په ګناه باندې اخته کړي او بیا، ما په ګناه باندې اخته کړي او بیا. د سترګو رب کې شیطان خپې وباسي. ما په ګناه باندې اخته کړي او بیا. د سترګو رب کې شیطان خپې وباسي. او چې په شیشه شو خپګان مینځ له راشي، چې مخامخ شو خپګان خپې وباسي. چې په شیشه شو خپګان مینځ له راشي، چې مخامخ شو خپګان خپې وباسي. او مونږ د یو بل سره په جنگ شو، په ده مونږ د یو بل سره په جنگ شو، په ده زمونږ له مینځه جانان خپې وباسي. مونږ د یو بل سره په جنگ شو، په ده زمونږ له مینځه جانان خپې وباسي. او مقتده چې زینه صحیح مینان دار ته رسي، زینه صحیح مینان دار ته رسي. او د شودو مینان خپې وباسي. زینه صحیح مینان دار ته رسي. او د شودو مینان خپې وباسي. وخت چې راځي د تاوان خپې وباسي، زه چې راګیر شم یاران خپې وباسي. ډیره مننه.